Why is there a warning reduce speed now? Traffic is merging from the left. There's a T-junction ahead. There's a crossroads and a double bend ahead. There's a staggered junction ahead. Why there is a warning reduce speed now? دغلته ولې دا خبرداري ساين ورکړی چې سپیډ هم کم کړي کو دغلته وګورئ دا لیکلي reduce speed now ګوره دا درې ساينونه دي پاسنی یو د hazard sign دی ځکه triangle دی بیا بل د hazard sign دی بیا هم triangle دی درې کونجونه لري دایته د hazard signونه نه د خطر ساينونه دي او په دې اخر کې په دې سور خط باندې په دې سور سره تختې لیکلي دي چې reduce speed now چې سپیډ هم را کم کړي نو سوال دا دی چې ولې په دغه ځکه لیکلي چې خپل سپیډ هم کم کړي د څه د وجې نو وجه هم دا ده کو دا لاندې وګور دلته لیکلي سپیډ هم را کم کړي او د هغې د پاسه دا دوه نښې دي دا دوه ساينونه چې دي دا د خطر ساينونه دي او دا د خطر ساينونه د څه شي دي یو چې دی دا د کراس روډ دی او دا بل د ډبل بند دی کراس روډ مطلب چې څلور لارې وي یو سړک مخامخ تللی او بل سړک په د پاسه تیر شوی یا سیده سړک تللی او د ښي لاس نه او چپ لاس نه هغې سړک ته نور موټران راتلی سي نو هغې ته کراس روډ وي لکه دغه اوس کراس روډ دی دلته وګورئ دا کراس روډ دی ځکه چې چپ لاس نه دې سايډ نه موټر راتلی شي او ښي لاس ته دې سايډ نه هم راتلی شي نو دې ته کراس روډ وي او ډبل بند کوم ځای کې چې سړک دوه ځل تاو شوی وي اوس که دا وګورئ دا سړک ښي لاس ته تاو شوی دی او اتمن مخکې چې لږ لاړ شي بیا دوباره تاو شوی دی خو دا ویډیو کمه ده دې کې ځکه نه ښکاري نو ولې باید موږ خپل سپیډ راکم کړو there is a crossroads and double bend ahead او ساينونه چې دي هغه د دې ویډیو په سٹارټ کې دغه ساينونه هم دي دا یو کراس روډ دی او دا بل ډبل بند دی وعلیکم سلام No, there is crossroad and double bend ahead. There's a crossroads and a double bend ahead. You'll see a sign warning you to slow down when you're approaching a part of the road where you need to be. Why has the line in the center of the road changed? To warn you the speed limit has changed. To warn of hazards ahead. To warn you there's a speed camera ahead. To warn you not to change lanes. Why has the line in the center of the road changed? دغه په منځ کې د سړک په منځ کې دا خط ولې چینج شو اوس که موږ دې خط ته وګورو د سټارټ کې کو ګورئ دا سپین لاینونه واړه دي او منځ کې فاصله غټه ده ته وګورئ د سپین لاینونه واړه دي او منځ کې دا خالیګاوې چې دي دا زیاتې دي نو دا ولې چې لږ مخکې موږ لاړ شو دا بدل شي د څه د وجې او دې لاین ته موږ څه شی وایو ګوره چې کله هم د سپین لاینونو منځ کې فاصله کمه وي دلته وګورئ دا فاصله کمه ده دا چې دی دې ته د خطر لاین وي یا هازارد لاینز نو کوم ځای کې چې خطر د پیښېدو چانس وي نو هلته چې دی دا لاینونه هازارد لاین کړي وي تر څو اکسیډنټ ونه شي او ولې دلته د خطر لاین دا داسې کړي ځکه چې مخکې دلته جنکشن هم دی یعنې دا کراس روډ دی او مخکې سړک هم تاو شوی دی نو د دې د وجې دلته دا لاینونه چې دي د نارمل لاینونو په ځای باندې د نارمل لاینونو په ځای باندې هازارد لاین کړي دي تر څو اکسیډنټ ونه شي نو why has the line in the center of the road changed د سړک په منځ کې دا لاینونه ولې بدل شو که دا وګورئ اوس لاینونه واړه دي او منځ کې فاصله زیاته ده او دغه دی اوس بدل شو نو د څه د وجې to warn of hazard ahead چې موږ ته خبرداری راکړي چې مخکې خطر دی وارنینګ خبرداری ته وایي hazard خطر ته وایي دا د دې لپاره تر څو موږ خبر کړي چې مخکې خطر دی او خطر ما تاسو ته ویله کراس روډ او بل ډبل بند To warn of hazards ahead. White lines painted on the road give you information about where you may drive. The driver towing the caravan wants to turn right onto the dual carriageway. What should they do?
Move partly into the central reservation and wait until it's safe to turn. Move out when an approaching driver flashes their headlights. Turn left and find a suitable place to turn around. Wait until the road is clear in both directions before turning. The driver towing the caravan wants to turn right on the dual carriageway. What should they do? دا موټر چې شاته ځان موټر پسې کاروان تړلې دی دا غواړي چې ښي لاس ته تاو شي. ښي لاس ته دې سړک کې خو نشي تاویدی حتمن هغه بل سړک ته به اوړي هلته به ښي لاس ته تاویږي. نو what should they do باید دا څه وکړي. اوس که دې کاروان ته موږ وګورو دا غټ موټر دی نه ډېر اوږد دی نو دا کاروان چې دی په دغه ځای کې نه ځایږي. دې ته چې دی سنټرل ریزرویشن وایي. دا د دواړو سړکونو منځ کې چې دا کومه ساحه ده دا کوم ځای چې دی دې ته سنټرل ریزرویشن وایي. او که تاسو دې موټر ته وګورئ دا ډېر اوږد دی نو که دا بار راوځي دا دې ځای کې نه ځایږي. صحیح ده. او که اوس دواړو سایډونو سړک خالي نه وي او د هغې نه مخکې دا بهر راوځي نو هغې سره دا شی کېږي ځکه دومره اوږد موټر دی سړک بندوي. نو باید دا تر هغې پورې انتظار وکړي تر څو دواړه طرف ته سړکونه خالي شي نو بیا کولی شي چې دا راوځي او ښي لاس ته تاو شي. نو wait until the road is clear in both direction. باید تر هغې پورې انتظار وکړي تر څو دواړه سړک ته دواړه طرف ته سړکونه خالي شي نو بیا کولی شي چې راتاو شي. او وجه دا وه ځکه غټ موټر دی اوږد موټر دی که سړکونه خالي نه یو بار راوځي سړک بندوي نو د دې د وجې باید هلته انتظار وکړي تر څو دواړه سایډونه خالي شي او بیا راتاو شي. Before turning right onto a dual carriageway, you must... Why has the bus driver positioned the bus on the left? In case the pedestrian wants to get on the bus. The bus needs extra room to get around the roundabout. The sign on the roundabout is directing traffic to keep left, to get a better view of the roundabout. Why has the bus driver positioned the bus on the left? په دې بس ته موږ وګورو دا اشارې چې لګولې ده د ښي لاس اشارې لګولې ده که نه مطلب دا چې ښي لاس ته تاویږي خو خپل یې که وګورئ ښي لاس ته دی دا ځای خالي پرېښوده دلته یې مو بس ونه درو چپ طرف ته مو بس ودرو. اشارې د ښي لاس لګولې ده خو بس یې چپ طرف ته ودرو. دا ځای ولې خالي پرېښود؟ د دې د وجې دی ګوره چې کله غټ موټر ښي لاس ته تاویږي اول به موټر چپ لاس ته وړي تر څو ډېره فاصله ورته پیدا شي. تر څو اوس که دا دغې ځای کې ولاړ وي نو دلته چې تاوېدو دغه ځای چې دی دلته بند پاتې کېدو په اسانۍ نشو تاوېدی نو چپ طرف ته د دې دپاره ودرو تر څو په دې رنډاباوټ کې تاوېدو کې ورته اسانتیا وي. نو غټې موټرې چې دی چې همیشه کله ښي لاس ته تاویږي اول به موټر چپ لاس ته وړي تر څو فاصله ورته پیدا شي او که چپ لاس ته تاویږي اوس که دغه بس چپ لاس ته تاوېدو نو دا حتما دغې ځای کې ودرو تر څو ځای ورته پیدا شي چې تاو شي. اوکې نو دا چپ لاس ته ولې ودرېده او د ښي لاس اشارې لګولې ده تر څو the bus needs extra room to get around the roundabout. ځکه بس ته ډېر ځای پکارېږي یا فاصله پکارېږي چې کله رنډاباوټ کې تاویږي. The bus needs extra room to get around the roundabout. A long vehicle at a roundabout may need to use the left-hand lane, even if it's signaling to go. Why does the cyclist take the longer route around the roundabout? The cyclist is riding into a one-way street. It's easier to give arm signals while you're on the left. Cyclists may keep to the left for safety, to avoid being dazzled by the sun. Why does the cyclist take the longer route around the roundabout? دا سایکل والا ولې په غټه لار په دې رنډاباوټ کې تاو شو؟ اوس که دغې موټر ته موږ وګورو دا د رنډاباوټ منځ کې روان دی د بل موټر ته که وګورو دا هم د رنډاباوټ په منځ کې لاړو دغې ځای کې روان دي. دا دواړو موټرو ته کوم خیال وکړو دا د منځ ته نږدې لاړل او دا سایکل والا چې دی لږ بهر لاړو د دې منځ نه بار لاړو. د څه دپاره تر څو دا سایکل هم که په دغه ځای کې روانو کوم ځای کې چې دا موټرې روانې وي دا د هغې په مخه کې راتلو نو که شاید ورپسې بل موټر راغلی وي نو دا په خطر کې پرېوتو. د دې دپاره دا سایکل والی او که د اس والی دی به همیشه چپ طرف ته ځي تر څو د موټرو مخې ته رانشي نو د خپل حفاظت دپاره دی چپ طرف ته اوسیږي. اوکې که سایکلي او که اس والا وي دی به همیشه په رنډاباوټ کې چپ طرف ته روان وي تر څو د نورو موټرانو مخې ته ورنشي.
The cyclist may keep to the left for safety. سایکل والا چې دی چپ طرف ته د دې دپاره اوسېږي چې ځان محفوظه وساتي یا ځان خوندي وساتي. Cyclists may keep to the left for safety. Roundabouts can be dangerous places for cyclists. What do the yellow lines along the edge of the road mean? They are rumble strips. They mark the edge of the road. Pedestrians should not cross where there are yellow lines. No waiting. What do the yellow lines along the edge of the road mean? دا د سړک غاړې ته دا زیړې نښې چې دي دا زیړې دوه سرې لکیرې چې دي دا د لاینونه دا د څه دپاره وي؟ ګوره ښه یو شی په یاد ولرئ د سنګل یلو لاین او د ډبل یلو لاین فرق څه شی دی؟ د یو زیړ خط او د دوه زیړ خطونو فرق دا دی چې کله کوم ځای کې دوه زیړ خطونه د هغې دا مطلب دی چې هغه 24 ساعته هغه ځای کې موږ ته د انتظار یا د پارکینګ اجازت نه وي. 24 hours a day we cannot wait or park there. هیڅ کله هم موږ هلته نه موټر نه انتظار کولی شو نه موټر پارک کولی شو. صحیح ده؟ خو چې کوم ځای کې یو یلو لاین وي نو هلته ځینې وختونو بیا موږ ته اجازت وي چې کوم ځای کې یو یلو لاین وي. سنګل یلو لاین بیا certain times انګلیش کې وي بعضې وختونه. نو کوم ځای کې چې سنګل یلو لاین وي هلته بیا ځینې وختونه موږ ته اجازت وي او موږ ته به څنګه پته لګېږي د هغې چې څه ټایم موږ کولی شو هلته انتظار وکړو یا موټر پارک کړو هلته به ساین بورډ لګېدلی وي او هغه به موږ ته معلومات راکوي چې کله موږ کولی شو او کله موږ نشو کولی. اوکې نو نو ویټینګ نو چې کوم ځای کې ډبل یلو لاین وي هلته بالکل اجازت نه چې موږ انتظار وکړو او کوم ځای کې چې یو یلو لاین وي هلته ځینې وختونه اجازت وي. No waiting. او سیم د سرو لاینونو دپاره هم چې کوم ځای کې سره دوه خطونه وي سره هغې کې نو سټاپینګ اني ټایم هیڅ کله هم د ودرېدو اجازت نه وي او چې کوم ځای کې یو سور خط وي نو هغې کې ځینې وختونه اجازت وي چې موږ ودرېږو او ځینې وختونه د سټاپ اجازت نه وي بیا هلته. اوکې نو کوم ځای کې چې ډبل لاینونه وي د هغې دا مطلب دی چې 24 hours موږ ته اجازت نه وي د څه شي. نو په سرو کې د ودرېدو بالکل اجازه نه وي او په زیړو کې د ودرېدو اجازت درته وي چې څوک موټر نه ښکته کړي یا څوک پیک کړي هغه اجازت وي خو هلته د انتظار کولو یا د پارکینګ اجازت نه وي. A double yellow line at the edge of the road means no waiting at any time. When are you allowed to wait on the yellow grid markings? When you're going straight on. When you're turning left. When you're turning right. Never. When are you allowed to wait on the yellow grid marking? په دې سړک په منځ کې چې دا زیړې کرښې دي دا په دغه دې ته یلو باکس هم ورته وي باکس جنکشن هم ورته وي دې کې موږ کله کولی شو چې ودرېږو دا زیړ باکس چې دی په سړک په منځ کې. اوس که تاسو وګورئ دا د دې سړک په منځ کې چې دا کمې موټرې ولاړې دي دا ځینې خو مخامخ روانې دي او ځینې پاسه نه لاندې را روانې دي. نو که موږ دې ته موږ وګورو تاسو که ورته وګورئ دې کم خوا تاویږي ګوره دا تور موټر چې لاندې ولاړ دی دا کم خوا تاویږي اوس ورته وګورئ یعنې ښي طرف ته تاو شو یعنې د لاندې نه خپل ښي لاس ته تاو شول او کوم چې د پاسه نه را روان دي که هغې ته موږ وګورو دلته ولاړ دي د ودرېدو نه وروسته کوم طرف ته ځي یعنې خپل ښي لاس ته تاو شو. د کم موټر چې د دې په منځ کې ودرېږي هغې همیشه ښي لاس ته تاویږي. نو په هغه صورت کې موږ په دې باکس جنکشن کې انتظار کولی شو چې کله موږ ښي لاس ته تاویږو او که تاسو وګورئ هر موټر چې هلته ودرېږي د هغې نه وروسته خپل ښي لاس ته تاویږي. او ولې ودرېږي د دې د وجې ودرېږي چې مخامخ نه پې موټرې را روانې او د هغې مخ یې بنده کړي. اوس که موږ دې لاندې د تور موټر ته وګورو دا دغلته چې دا ولاړو دا ولې ولاړو ځکه مخامخ نه نور موټرې را روانې او هغه چې څنګه تېرې سوې مخ یې خالي شو اوس تاو شو. پوه شوې نو کله موږ کولی شو چې باکس جنکشن کې ودرېږو when you are turning right کله چې موږ ښي لاس ته تاویږو When you're turning right. پوه شوې که پې که نه when you are turning right yeah okay نو
کله موږ باکس جنکشن کې ودرېدی شو یوازې په هغه صورت کې موږ چې کله ښي لاس ته تاویږو او مخامخ نه موټر را روان او زموږ مخې بنده کړې وي نو هله کولی شو په باکس جنکشن کې ودرېږو. The yellow grid markings are a box junction. They're used where stationary traffic is likely to block. Why did the lorry driver start turning so late? Because the lorry needs the room to turn. Because the driver was late checking their right mirror. Because the driver was making room for the cyclist. Because the lorry set off too fast. Why did the lorry driver start turning so late? دا د لارۍ ډریور ولې دومره ناوخته تاو شو؟ وعلیکم سلام. دغه لارۍ ده ښه دته که وګورو اوس دی نی نه تاویږي مخامخ روان دی اوس راتاو شو وایي دومره ناوخته ولې راتاو شو مخکې ولې تاو نه شو دغې ځای کې ولې تاو نه شو ګورئ دې ځای کې ولې تاو نه شو. اوس که موږ سوچ وکړو ګوره ښه که دغه د اول ځای کې تاو شوی وی اوس که دې ځای کې تاو شوی وی اوس که دې ځای کې دا تاو شوی وی نو دا د لارۍ دا شا چې ده دا دلته راتله نه دغې ځای ته راتله ځکه دا اوږد موټر دی نو ده ته ډېره فاصله پکار وي تر څو راتاو شي نه دغسې مخکې ځي تر څو په اسانۍ راتاو شي ځکه غټ موټرې چې دي هغې چې کله کوم ځای کې تاویږي هغې ته ډېره فاصله پکار یا ځای پکار چې راتاو شي نو د دې د وجې دا غټ موټر اول ډېر مخکې لاړو او د هغې نه وروسته بیا راتاو شو او وجه څه ده ځکه چې دې ته ډېره فاصله پکار وي چې راتاو شي. نه سالاره ګوره سایکل والا ته د ځای پرې نه ښودو دا دومره مخکې ګوره دومره مخکې ولې لاړو ګوره دلته تاسو وګورئ ښه داسې مخکې لاړو دا دومره مخکې ځکه ځي ځکه دې ته که دا سایکل وی او که نه وی ګوره که دا سایکل وی او که نه وی دا غټ موټر چې دی همدغې مخکې نه به راتاوېدو وجه څه ده ځکه دې ته فاصله پکار وي اوس که دا سایکل نه هم وی دا به بیا هم داسې مخکې تلو راتاوېدو به ځکه دا اوږد موټر دی دې ته ځای پکار وي تر څو راتاو شي او اوس که تاسو فکر وکړئ که دغه ځای کې اوس راتاو شوی و د وړوکي موټر غوندې اوس که دې ته وګورئ ښه اوس که دغه ځای کې دا راتاو شي نو دا خو اوږد موټر دی د موټر شا چې ده دې ځای ته راځي نه دغه کورونو ته دغه پاس په دې دغه باندې ورځي په دې فوټپات باندې نو د دې د وجې دا مجبوره دی چې مخکې لاړ سي تر څو په اسانۍ سره راتاو شي because the lorry needs room to turn room فاصلې ته وایي ځکه دا غټ موټر چې لارۍ چې ده دې ته ځای پکار وي چې راتاو شي د دې د وجې دومره ناوخته لارۍ تاوه کړه پوه شو پې سالار Because the lorry needs the room to turn. Because the lorry needs room to turn. Large vehicles need more room than small. When may you wait in the area marked with a cycle? When you've checked your mirrors for cyclists. When there are no cycles in the marked area. When you've turned on your hazard warning lights. When the traffic lights change to amber after you've passed the first line. سوال دا دی چې کله تاسو کولی شئ دا کومه ساحه کې چې د سایکل نښې دي دی نه دا وګورئ دغلته دا د سایکل نښې دي سوال دا دی کله تاسو په دغه ځای کې ودرېدی شئ کوم ځای کې دا د سایکل چې رسم شوی دی یا داسې کوم ساحه کې چې سایکل دغه رسم کړی دی په دغه ځای کې کله کولی شئ چې ودرېږئ په دغه ځای کې نه په دې ځای کې موږ کله کولی شو چې ودرېږو په سړک باندې چې دا سایکل نښه ده کله کولی شو ودرېږو د دې جواب څنګه چاته هم نه دی معلوم موږ کله کولی شو چې دا کومه ایریا دا کومه ساحه کې چې سایکل یې رسم کړي دي دې کې کله موږ ودرېدلی شو اوس تاسو دا چپ طرف ته دا وګورئ دا ماوس تاسو ته ښکاري کرسر
تاسو ته دغه ښکاري ماوس دا تور دغه چې دی یا ګوره ښه اوس که دغه دا دریم نمبر چې کوم موټر دی دا آبي کلر دی بلو کلر اوس دا ستاسو موټر وی صحیح ده او دا ټرافیک لایټ چې دی اوس ټرافیک روان دی لایټ شین دی صحیح ده لایټ شین دی ستاسو دغه دریم نمبر ستاسو موټر دی صحیح ده لایټ شین دی موټر روانې دي دا اوس چې دا کوم ځای ته ورسېدو دا ګوره اول سټاپ لاین دی دا اول سټاپ لاین دی او دا بل دویم سټاپ لاین دی دا اول او د دویم سټاپ لاین په منځ کې دا د سایکلو نښې دي صحیح ده اوس لایټ شین دی ستاسو موټر روان دی اوس تاسو د دې سټاپ لاین نه واوښتئ دا کوم ځای کې چې د سایکل رسم شوی دی دغې ځای ته ورسېدئ که اوس دا ټرافیک لایټ د شین نه زیړ شو تاسو به څه کوئ اوس لکه دغسې روان وي دې ځای ته ورسېدی او لایټ در باندې د شین نه زیړ شو نو تاسو به څه کوئ ودرېږئ به مخکې به ځئ شاته به ځئ څه به کوئ مخکې نشئ تللی ځکه لایټ ګوره تاسو یوازې په شین لایټ تللی شئ په زیړ لایټ نشئ تللی مجبور یې چې ټرافیک لایټ چینج شي نو باید تاسو ودرېږئ ځکه ګرین لایټ چې کله ګرین و تاسو روان وئ صحیح ده چې د ګرین نه زیړ شو ګوره لایټ دا ټرافیک لایټ دغه ځای کې دی چې لایټ چینج شو نو تاسو مجبور وئ چې ودرېږئ صحیح ده نو کله موږ کولی شو په هغه ساحه کې ودرېږو کوم ځای کې چې دا سایکل رسم کړی دی when the traffic lights change to amber after you pass the first line او فرست لاین تاسو ته ما وویله دا د بلو موټر شاته چې دی دا فرست سټاپ لاین دی او دا بل چې دی دا سیکنډ دی نو چې کله تاسو د دې ځای ته ورسېږئ او تاسو باندې لایټ چینج شي نو تاسو مجبوره یاستئ چې په دغه ځای کې ودرېږئ when the traffic lights change to amber after you pass the first line پوه شوئ پې When the traffic lights change to amber after you've passed the first line. څوک پې پوه نه شو کله چې تاسو د دې اول لاین نه واوړئ کله چې تاسو دا کوم ځای کې د سایکل نښې دي دغلته ورسېږئ او لایټ در باندې شین شي اوس دغسې موټر روان دی صحیح ده ګرین نو تاسو روان وئ نو که دغلته تاسو باندې لایټ چینج شي نو تاسو به څه کوئ خو مجبور یاستئ په همدغه ځای کې ودرېږئ ځکه شین لایټ شین نه دی چې مخکې لاړ شي زیړ شو نو چې زیړ شو مجبور یاستئ چې ودرېږئ صحیح ده نو په دغه صورت کې موږ کولی شو دغه ځای کې ودرېږو Okay, so when the traffic lights change to amber after you have passed the first line. When the traffic lights change to amber after you've passed the first line. At some traffic lights there are advanced stop lines where Why should you take care driving past the man with the cane? He's deaf. He's blind. He's deaf and blind. He's physically disabled. تاسو چې کله د سړي نه مخکې کېږئ دا چپ طرف ته یې کوم سره چې دغه لرګی دی یا امسا ده نو تاسو ولې باید احتیاط وکئ ګوره دا سپین لرګی دی سپین امسا ده او سرې پټ هم لري دا ویډیو صحیح نه ده نو ځکه هغه سرې پټې صحیح نه ښکاري خو دا چې دی سپین امسا ده او سرې پټې هم لري نو د سپین امسا باندې چې کله چا سره سپین لرګی وي یا سپین امسا وي او سرې پټې پې وي نو د هغې څه معنی ده د دې دا معنی ده چې دا کس کون هم دی او غوږونه هم کار نه کوي او سترګې هم کار نه کوي کون او ړوند دی که یوازې سپین امسا ورسره وه نو دا چې دی د ده به یوازې سترګو کار نه کوو خالي چې سپین امسا وه چونکې د سره سپین امسا د سرې پټې دي پې نو د ده سترګې هم کار نه کوي غوږونه هم کار نه کوي او چې د چا یوازې غوږونه کار نه کوي نو هغې سره به سپی وي هغه ته به یې زیړ جاکټ یا جګري جاکټ ور اچولی نو د هیز ډیف اینډ بلایند دا چې دی لون هم دی او کون هم دی It's not always possible to spot a pedestrian with a disability. How should you approach the zebra crossing? Be ready to slow down or stop to allow pedestrians to cross. Slow down and wave the pedestrians across. Speed up to get past the crossing. Sound your horn to warn the pedestrians.
How should you approach the zebra crossing? The zebra crossing ته موږ څنګه ځان ورسوي او یا چې هلته ورسیږو باید موږ څه چلند وکړو څه شی وکړو چې کله زیبرا کراسینګ ته موږ ورسیږو So be ready to slow down تیار اوسیږئ چې ورو شئ or stop او یا ودرېږئ to allow pedestrian to cross تر څو پیدل چې څوک د سړک نه اوړي هغې ته اجازه ورکړئ چې خوا واوړي Be ready to slow down or stop to allow pedestrians to cross. You should always drive slowly where there are pedestrians. You've stopped at the zebra crossing. When may you move off? When the pedestrians have cleared your side of the road. When the pedestrians have completely crossed. When the oncoming car moves off. When the driver behind you sounds their horn. You are stopped at the zebra crossing. When may you move off? تاسو په zebra crossing کې ولاړ یاستئ کله کولی شئ مخکې لاړ شئ دغه zebra crossing ته ودرېدئ کله کولی شئ چې مخکې لاړ شئ په هغه صورت کې چې کله دا پیدل چې څوک روان دي دی مکمل د سړک نه بل خوا واوړي ګوره دا چې څوک رایني دا چې مکمل بل خوا واوړي مکمل بس داسې نه چې یوازې زمونږ مخې نه واوړي چې مکمل بل طرف ته واوړي نو هله موږ کولی شو چې مخکې لاړ شو So when pedestrian have completely crossed چې دی مکمل اخوا واوړي When the pedestrians have completely crossed. When a pedestrian uses a crossing, you must wait until they've safe. What's the speed limit for the car towing the caravan on this road? 60 miles per hour, 70 miles per hour, 50 miles per hour, 40 miles per hour. دلته چې هغه موټر کاروان ځان پسې تړلی دی د دې ټولو نه زیات سپیډ لیمټ څومره دی اول خو باید دا موږ وګورو چې دا کم سړک دی ښه چې آیا دا سنګل کاریج وی ده یا ډول کاریج وی ده یا موټر وی ده صحیح ده نو موږ که دې ساین بورډ ته وګورو کم ځای کې هم چې بلو ساین وي بلو ساین بورډ لکه دا غینې دا چپ طرف ته چې وګورې دا بلو ساین بورډ دی دا آبي کلر نه آسماني رنګ دا کم ځای کې چې هم دا کلر ساین بورډ دی د دې دا مطلب دی چې دا موټر وی ده په موټر وی کې ساینونه بلو وي په ډول کاریج وی کې چې دی ګرین وي نو د دې نه دا معلومه شو چې دا موټر وی ده په موټر وی کې سپیډ لیمټ نارملی چې دی 80 دی خو چونکې دلته د کاروان باره کې تپوس کړی دی نو د 80 نه به موږ 10 راکم کو سپیډ لیمټ صحیح ده نارملی چې دی 80 وي خو چې کله د موټر پسې کاروان یا ټریله وتړه نو بیا به چې دی 10 ترې راکمې نو 80 په ځای به شي 80 به شي The speed limit when you're towing a caravan or trailer is lower than the limit for. The caravan starts to swing from side to side. What should the driver do to bring it back under control? Brake firmly until the swinging stops. Steer sharply in the opposite direction to the caravan's swing. Ease off the accelerator to slow down. Accelerate until the swinging stops. The caravan starts to swing from side to side. What should the driver do to bring it back under control? ګوره د کاروان ته وګورو دا بیتولي شي نه دا د کنټرول نه وځي څنګه کولی شي دا ډرایور چې واپس دا په کنټرول کې راولي دا کاروان نه دا شای اخوا دېخوا ځي راځي نو باید څه شی وکړي تر څو دا واپس په کنټرول کې کړي باید اکسلریټر پرېږدي او موټر ورو کړي تر څو په کنټرول کې شي ease off the accelerator to slow down باید د اکسلریټر پرېږدي تر څو موټر یې راورو سي نو هغې سره به واپس په کنټرول کې شي ease off the accelerator to slow down د اکسلریټر نه باید خپا خوا کړي تر څو موټر یې ورو سي Ease off the accelerator to slow down. When you're towing a caravan and it begins to snake, you need to bring it.
Why is the caravan unstable and swinging from side to side? Because the other cars are passing too close to it. Because there are traffic cones on the road. Because it's in the wrong lane. Because of side winds. Why is the caravan unstable and swinging from side to side? The caravan we wali unstable شوی دی بی ټولی شوی دی بی کنټرول شوی دی and swinging from side to side او د یو سیټ نه بل سیټ ته ځي راځي ګوره دا شی وګورئ د یو سیټ نه بل سیټ ته ځي راځي دا ولې یو خو دا دی که موږ دې ونو ته وګورو که دې ونو ته وګورو دا ډېر باد لګېږي دې ونو نه پته لګېږي چې هوا لګېږي او بل چې دی بل دې چپ طرف ته دا ساین که وګورئ دا د څه شي ساین دی دا هم د ساید ویند ساین دی نو ولې ځکه چې هوا لګېږي because of the side winds د باد د وجې نه Because of side winds. When a caravan moves about like this, it's called snaking. As you approach the roundabout, there's a sign showing a single white bar on a green background. What does this sign tell you? There are chevrons on the roundabout. The roundabout is 50 yards ahead. The roundabout is 100 yards ahead. Give way at the roundabout. As you approach the roundabout, there is a sign showing a single white bar on a green background. What does this sign tell you? کله چې تاسو د راونداباوټ ته ورسیږئ دغلته یو ساین دی شین او سپین خط دی پې دا یعنې دغه دی دا چپ طرف ته که وګورئ دغه شین یو خو دا د راونداباوټ ساین بورډ دی هغې سره څنګ ته دا بل دی دا یعنې دغه یو ساین چې دی د دې څه معنا ده چې کله کوم ځای کې هم دا ساین راشي اول به تاسو ته درې دلته یعنې دا یو نښه ده پې دا همیشه چې دا کله موږ راونداباوټ ته نږدې کیږو او یا کوم ځای کې د سړک نه چې لار وتلی وي اگزیټ چې کوم لکه تاسو په کوم سړک روان یاستئ او هغې نه یو لار وتلی وي هغې ته هغه لار ته چې تاسو نږدې کیږئ اول به تاسو ته درې خطونه راځي درې سپین صحیح ده شین بیکګراوند به لري دا ساین چې دی شین به وي اول به درې خطونه پې سپین د هغې دا مطلب دی چې مخکې دا اگزیټ یا راونداباوټ چې راځي 300 ګزه مخکې دی او بیا چې کله 200 ګزه پاتې شي ستاسو اگزیټ ته یا راونداباوټ ته نو بیا به 2 دانې د سپین خطونه راشي او بیا چې لږ مخکې لاړ شئ نو بیا به یو خط راشي د دې دا تاسو ته ښیي چې تاسو نه د اگزیټ یا د راونداباوټ څومره لرې دی یا څومره فاصله ورته پاتې شوه تر څو تاسو تیار اوسیږئ چې تاسو ته پته چې مخکې څومره فاصله اوس دغه ساین تاسو ولیدو یعنې دا یو نښه ده د دې دا معنی ده چې مخکې اگزیټ یا راونداباوټ ته 100 میټره پاتې شو او که دا 2 وي نو د دې دا معنی وه چې 200 میټره فاصله 200 ګزه فاصله پاتې ده انګلیش کې ورته یادز وي او که 3 وي نو 300 اوس که دې ساین ته موږ وګورو نو دا ګوره د دې ځای نه تر دې راونداباوټ پورې 100 ګزه فاصله ده نو دا موږ ته واټن ښیي چې څومره فاصله پاتې ده پوه شو په ایس ټي آر اوکې او په دغه کې چې دی عمده دغه چې دی دا په موټروی کې دا نښې چې هلته به اسماني رنګ وي دلته که وګورئ شین ساین بورډ دی که نه دا شین دی په موټروی کې دا بلو وي بلو کلر وي او په ډوال کریج وی کې چې دی دا ګرین وي شنه وي او هماغه یو معنی لري چې اگزیټ ته یا راونداباوټ ته څومره فاصله پاتې ده نو دا تاسو خبرې چې څومره ځای پاتې دی Okay, the roundabout is 100 yards ahead. Roundabout ته 100 ګزه پاتې دي The roundabout is 100 yards ahead. پوه شو په ایس ټي آر Yep. As you approach a roundabout or a junction, you will often see signs displaying white As you approach the roundabout, you want to change lanes. What routine should you follow? Mirrors, signal, maneuver. Signal, mirrors, maneuver. Maneuver, signal, mirrors. Maneuver, mirrors, signal. As you approach the roundabout, you want to change lane. What routine should you follow?
تاسو رانداباوټ ته ورسېدئ تاسو غواړئ خپل لین چینج کړئ نو کوم اصول باید مراعات کړئ کوم معمول مطابق تاسو د یو لین نه بل خوا واوړئ اول باید څه وکړئ دویم باید څه وکړئ دریم باید څه وکړئ تاسو غواړئ چې د یو لین نه بل لین ته واوړئ صحیح ده اوس دغسې داسې د رانداباوټ ته نږدې شوئ دلته تاسو غواړئ چې د دې یو لین نه د بل لین ته واوړئ نو اول باید څه وکړئ ګوره یو میرر دی ګوره دا اولنی لیکلی دي یا خو به شیشه کله ګورئ بیا به سیګنل کله ورکوئ اشاره به کله ورکوئ او تاویږئ به کله منوور دغه ته وی موومنټ ته وی د موټر د چلولو ته موومنټ ته منوور وی نو تاسو به اول څه شی کوئ دویم به څه شی کوئ دریم به څه شی کوئ کله به د یو لین نه بل ته وړئ کله به شیشه کې ګورئ او کله به اشاره ورکوئ نو اول به تاسو څه کم کار کوئ اول باید تاسو چې وکړئ اول باید شیشه کې موږ وګورو د څه د وجې تر څو موږ دا معلومه کړو چې دا موږ پسې شاته کوم موټر را روانې دي او یا موږ ته داسې نه چې کوم موټر نږدې وي او دې نه مخکې چې موږ موټر راخوا وړو تر څو موږ ته پته وي چې دا نورې موټرې څومره لرې دي کوم ته چې انګلیش کې وایي to assess how your actions will affect the traffic that's behind you چې تاسو دا وګورئ تاسو چې کوم کار کوئ نو په شاته موټرو باندې څه اثر اچوي د دې د وجې تاسو په شیشه کې ګورئ اول به په شیشه کې ګورئ اوکې دویم چې دی باید تاسو سیګنل ورکړئ او سیګنل د څه دپاره موږ اشاره ورکوو تر څو موږ پسې چې کوم شاته ټرافیک وي هغې خبر کړو چې موږ څه کول غواړو to let the traffic know behind what you intend to do نو د هغې د وجې موږ اشاره لګو صحیح ده او دریم کې چې دی منوور نو بیا به تاسو موومنټ وکړئ موټر به د یو لین نه بل ته واړوئ اول به شیشه کې ګورئ بیا به سیګنل ورکوئ او دریم چې دی بیا به موټر بل لین ته واړوئ نو میرر سیګنل منوور اول همیشه به شیشه کې کتل وي چې هر څه کوئ کو روکیږئ کو بریک ووئ او کو روکیږئ کو ودرېږئ او کو دغه ډایرکشن هم چینج کوئ په دې درې واړو صورتونو کې باید همیشه موږ اول په شیشه کې وګورو نو mirror signal maneuver MSM mirror signal maneuver پوه شو په STR نو mirror signal maneuver شیشه سیګنل او بیا چې دی موټر د یو خوا نه بل خوا وړل Before you change lanes, you should think about how your action will affect other drivers. You want to travel on the A61. Which lane should you use at the roundabout? Only the left lane. Either the left lane or middle lane. Only the middle lane. Either the middle lane or right lane. ته غواړئ چې A61 سړک ونیسئ A61 صحیح ده نو باید تاسو په کم لین کې اوسېږئ نو A61 دپاره باید موږ په کم لین کې اوسېږو نو موږ که دې سړک ته وګورو ګوره موږ ویلي که نه چې د سړک د پاسه د ځایونو نومونه یې لیکلي وي یا د سړک نومونه یې لیکلي وي تر څو مخکې موږ خپل لین کې اوسېږو نو که دلته موږ وګورو نو A61 په کم ځای کې لیکلی دی ګوره ښه یو خو A61 دا چپ طرف ته دی که نه صحیح شو یو دغه شو صحیح ده A61 په لیفت لین او بل چې دی دغه سړک په یو لیفت ته شو او بل یعنی سو یو لیفت لین موږ کو لیفت لین والو هم A61 ته تللی شو او کو میډل لین والو نو بیا هم موږ A61 طرف ته تللی شو either the left lane or middle lane یا خو چپ لین والے او یا منځ لین Either the left lane or middle lane. As you approach a large or complex roundabout, you'll see a sign telling you the layout of the roundabout. What hazard do you need to look out for as you drive under the bridge? Pedestrians walking in the road, overhanging tree branches, a narrowing of the road, the height of the bridge. What hazard do you need to look out for as you drive under the bridge? تاسو چې د دې پل لاندې تیریږئ کم خطر ته مو باید خیال وي
ګوره کله چې موږ د پل ته رسیږو اول کو د چپ طرف ته وګورئ دغلته دا نښه چې کوم ده د دې دا مطلب دی چې people walking along the road ګورئ دا وګورئ people walking along the road یو خدا شو چې په سړک په منځ کې خلک را روان دي صحیح ده یا پیدل خلک را روان دي او لږ چې موږ مخکې لاړ شو کو د دې پل د لاندې موږ وګورو دلته فوټپات نشته دی پیومنٹ یا فوټپات نشته د پیدل خلکو لار نشته نو چې د پیدل خلکو لار نه وي پیدل خلک به بیا په کم ځای کې راځي خو حتمن به په سړک کې را روان وي نو چې کله موږ د پل د لاندې تیریږو کم خطر ته مو خیال وي باید خلکو ته مو خیال وي pedestrian walking in the road هغه پیدل خلک چې په سړک کې را روان دي وجه خو تاسو ته معلوم یو خو هلته هغه ساين لګېدلی او بل دا چې د پل د لاندې د پیدل لاره نشته Pedestrians walking in the road. Look out for warning signs as you're driving. What's the speed limit on this road? 30 miles per hour. 40 miles per hour. 50 miles per hour. 60 miles per hour. What's the speed limit on this road په دې سړک باندې د موټر سپیډ لیمټ څومره دی دلته کو ګورو یو ځکه هم سپیډ لیمټ نه دی لیکلی صحیح ده او کو دلته د دې پل د پاسه وګورئ دغلته چې دی دا سټریټ لایټ لګېدلی د سړک لایټونه دي صحیح ده یو دا دی او بیا چې کله موږ مخکې لاړ شو دلته چې موږ لاړ شو دلته کو دې ښي لاس ته وګورئ دغلته بل سټریټ لایټ دی کوم ځای کې هم چې کورونه وي ریزیډنشل ایریا چې کوم ځای کې یا بلډ اپ ایریا هم ورته وي هلته همیشه چې کله سپیډ لیمټ یې لیکلی نو بیا به هغه تاسو هغه فالو کوئ او که سپیډ لیمټ یې نه وي لیکلی او اول ته د سړک لایټونه وي لکه ته څنګه چې دا دي سټریټ لایټس صحیح ده دا وګوره دا سټریټ لایټس دي نو چې کوم ځای کې سټریټ لایټس وي او سپیډ لیمټ یې نه وي لیکلی نو هلته به همیشه سپیډ لیمټ 10 وي نو چې کوم ځای کې هم سټریټ لایټس وي او سپیډ لیمټ نه وي نو هلته به سپیډ لیمټ همیشه 10 وي If you're driving in a built-up area, the speed limit will be low. What does the single yellow line along the side of the road mean? Waiting restrictions apply at certain times. It marks the edge of the road. No stopping at any time. No waiting at any time. What does the single yellow line along the side of the road mean? د سړک غاړې ته چې دا زیړ یو د خط دی د دې څه معنا ده ګوره مخکې هغه دوه دانې زیړ خطونه چې وو ما تاسو ته ویلو چې کوم ځای کې ډبل لاینونه وي دوه د هغه 24 hours وي صحیح ده نو چې کوم ځای کې ډبل یلو لاینونه وي د دې دا مطلب دی چې نو ویټینګ 24 hours a day په څلېرې ساعته کې هیڅ وخت هم تاسو هلته انتظار نشئ کولی او یا پارکینګ نشئ کولی خو چې کوم ځای کې یو یلو لاین وي نو هلته ځینې وخت کولی شئ او ځینې وخت نشئ کولی او موږ ته به څنګه پته لګېږي چې کم وخت موږ کولی شو نو هلته به ساین بورډ لګېدلی وي د هغې نه موږ ته هغه معلومات پته لګېدلی شي نو او ځینې وختونو ته په انګلیش کې وایي sometimes یا certain times نو waiting restrictions apply at certain times په ځینې وختونو کې په ودرېدو باندې ممانعت وي یا په ځینې وختونو کې موږ نشو کولی چې دغلته انتظار وکړو نو certain times چې دی بعضې وختونه نو چونکې دا یو یلو لاین دی پوه شئ په سنګل یلو لاین او په ډبل یلو لاین باندې چې د یو لاین د زیړ او د دوه لاینونو څه فرق دی چې کوم ځای کې دوه لاینونه وي نو هلته په څلېرې ساعته کې هیڅ وخت هم موږ موټر پارکولی هم نشو او انتظار هم نشو کولی خو چې کوم ځای کې یو لاین وي نو هلته به ځینې وختونه اجازت وي او ځینې وختونه به نه وي او موږ ته به څنګه پته لګېږي هلته به ساین بورډ وي هغه به موږ ته دا معلومات راکوي Waiting restrictions apply at certain times. Okay. Why is it dangerous to overtake near a junction? The road surface will be slippery. A driver waiting to emerge might not see you. You'll be in the blind spot of the driver waiting to emerge. Your signal would be hard to see. دغه سیزی کې ولې باید موږ اوورټیک ونه کړو why is it dangerous to overtake near a junction به ولې خطرناک وي چې دا سیزی کې موږ اوورټیک وکړو
ولی خطرناک وي چې داسې ځي کې موږ اوورټیک وکړو. اوس کو دغلته یو موټر ولاړ وي صبر وکړه دا به داسې پوه نه شئ ولی خطرناک وي ځکه خطرناک وي چې ولی خطرناک وي اوس کو دا وګورئ لکه سوال الته داسې کړی اوس دا جنکشن دی که نه دی لیفت ته یو موټر ولاړ دی او اوس کو دغه موټر سایکل والا چې دی دا ولې دلته اوورټیک ونه کړي د دې موټر نه لکه اوس دا جنکشن دی که نه نو دې ځای کې دا موټر سایکل والا ولې اوورټیک ونه کړي ځکه دلته کې اوورټیک ونه کړي ځکه چې دا کم سایډ سړک کې چې کم موټر ولاړ دی هغه کیدای شي دا ونه ګوري څنګه ونه ګوري ځکه په منځ کې دا بل موټر دی نه نو دلته چې دا موټر سایکل والا اوورټیک کوي د دې سایډ روډ نه چې کم موټر راوځي هغه نشي کتلی او وجه څه ده چې په منځ کې دا بل موټر دی نو دلته ولې باید موږ اوورټیک ونه کړو ځکه چې کم دې سایډ روډ نه موټر راوځي کیدای شي هغه موږ ونه ګوري نو په انګلیش کې وایي a driver emerging might not see you کم ډرایور چې د سایډ روډ نه راوځي کیدای شي هغه تا ونه ګوري او یا دې ځکه دې نشي کتلی ځکه چې په منځ کې دا بل موټر دی پوه شئ په دې باندې نو ولې داسې ځای کې موږ اوورټیک ونه کړو Why is it dangerous to overtake near a junction په داسې ځای کې ولې باید موږ ولې خطرناک وي چې اوورټیک وکړي ځکه چې a driver waiting to emerge might not see you a driver waiting to emerge might not see you ځکه چې کم ډرایور د دې سایډ روډ کې وي کیدای شي هغه موږ ونه لیدلی شي پوه شئ که پې نه A driver waiting to emerge might not see you اوس که دغلته یو موټر وي او تاسو نه دلته کم موټر مخکې وي نو که تاسو د هغې نه د مخکې کېدو کوشش کوئ سایډ روډ کې چې کم موټر ولاړ دی هغه تاسو نشي کتلی ځکه په منځ کې به دا بل موټر وي ستاسو A driver waiting to emerge might not see you اکثر خلک دې کې غلطیږي هغې دا سلیکټ کوي چې you will be in the blind spot of the driver waiting to emerge خو چونکې دا بلایند سپاټ نه دی بلایند سپاټ ځکه نه دی چې ستا او د هغه د کم سایډ روډ کې چې کم موټر ولاړ دی د هغې په منځ کې بل موټر دی د دې د وجې هغه تا نشي کتلی نو اکثر خلک دې کې غلطي کوي نو صحیح جواب چې دی ډرایور ویټینګ ټو ایمرج might not see you کم ډرایور چې د سایډ روډ نه راوځي بار کیدای شي هغه تا ونه ګوري او وجه دا ده چې په منځ کې بل موټر وي It can be difficult for a driver emerging from a junction to see other roads. What is the speed limit on this road for the car towing the caravan? 60 miles per hour. 30 miles per hour. 40 miles per hour. 50 miles per hour. What's the speed limit on this road for the car towing a caravan? په دې سړک باندې چې کوم موټر کاروان تړلی وروستو د دې سپیډ لیمټ به څومره وي دا چې دی دا موټر دی صحیح اوس کو دلته موږ وګورو په دې دواړو سړکونو په منځ کې بیریر نشته دی لکه داسې څه هم نشته چې دا دواړه سایډونه سره بیل کړي نه د سیمټو کوم بلاکونه شته نه اوسپنې شته دی نه څه بل څه شته چې دا دواړه سایډونه سره بیل کړي نو دې ته چې دی سنګل کریج وی وي چې کم سړک په منځ کې داسې څه نه وي چې دا دواړه ټریفیکونه چې دا کم مخ پاس نه موټرې را روانې او د لاندې نه چې کم موټرې ځي دې دواړه سره بیل کړي نو دې ته چې دی سنګل کریج وی وي صحیح ده سنګل کریج وی هغه سړک ته وي کم کې چې د دواړو سړکونو په منځ کې بیریر نه وي داسې څه نه وي چې دواړه سایډونه سره بیل کړي نه لکه د اوسپنې لګېدلې وي او نه پکې کم د سیمټو بلاکونه لګېدلي لکه اوس دلته وګورئ دلته هیڅ هم نشته په مابین کې نو په دې منځ کې سم نشته دی نو دې ته چې دی سنګل کریج وی وي او موږ ویلي چې په سنګل کریج وی کې سپیډ لیمټ څومره وي همیشه په سنګل کریج وی کې سپیډ لیمټ 60 وي سنګل کریج وی کې 60 وي په ډوبل کریج وی او په موټر وی کې 70 وي خو چې کله تاسو موټر بیا د موټر پسې کاروان وتړئ او یا ټریلر وتړئ نو بیا به چې دی 10 ته ماینس کوئ نو نارملی 60 دی خو چې موټر پسې د کاروان وتړلو نو بیا به د 60 په ځای 50 وي بیا به 10 کموئ د هغې نه نو 50 miles per hour You need to learn different driving techniques for towing a caravan. And, due to your vehicle's
What do the white diagonal stripe markings in the middle of the road mean? No overtaking. You must not enter the area unless it's an emergency. You should not enter the area unless it's necessary and you can see it's safe. It's an overtaking area for motorcyclists. What do the white diagonal stripe marking in the middle of the road mean? With the D spino khatunu samana da di. Saddam ta will be de Guraha. Da B ba alawe, da B jawab ba alawe, da ba ala B we kalachi, da chide da spin khatuna na be da srave. Lakos da si srave kana. Da line survey or da hum survey. No ala be chide you must not enter the area unless it's an emergency. No aga bia ta yawazi pa emergency ke dalta na watale shwi. Khoche aga kala da srave da spin na ve daini. Da ini ko srave no bia bada duem jawab hai. Ko chunki das srane di da spin khatuna no tasu kawale shi چې دلته نوځي چې ضرورت هم وي او تاسو سیف یې نو کولی شي دلته نوځي او دا ځای د څه دپاره دی دا د هغې موټرو دپاره دی کوم چې د دې سایډ نه رایټ ټرن کوي کومې موټرې چې د دې ځای نه ښي لاس ته تاوېدل غواړي هغې کولی شي لکه اوس داسې دلته راغې او اخوا نه موټر را روان دی لکه اوس دغه موټر را روان دی نو ته کولی شي دلته انتظار وکړي تر څو هغه موټر تیر شي درنه او بیا تاسو ښي لاس ته تاو شئ نو دا ځای د څه دپاره دی دا د هغې موټرو دپاره دی کوم چې د لیفټ سایډ نه روځي چونکې دلته جنکشن دی نو د دې د وجې دغه ایریا زیاته کړې تر څو د هغې سیفټي په ځای وي نو یو شوډ ناٹ انټر د ایریا انلیس اټس نیسیسري تاسو نشئ کولی دې ځای ته نه وځئ په یوازې په هغه صورت کې ننوتلی شئ چې کله ډېر ضروري وي and you can see it safe او تاسو لیدلی شئ چې تاسو به دلته سیف یې So you should not enter the area unless it's necessary and you can see safe. او بل دا دی چې په یوازې په دا دویم جواب چې دی you must not enter the area unless it's an emergency. د emergency په هغه صورت کې دا جواب به صحیح کو دا لاینونه سره وي اوس کو دا سره وي نو هغه هلته بیا موږ یوازې په emergency کې ننوتلی شو د emergency نه بغیر بیا موږ نشو ورتلی No, you should not enter the area unless it's necessary and you can see it safe. Diagonal white stripes edged by broken lines are used in the center of the road to... What do the lines along the center of the road mean? No stopping. No overtaking. They mark the center of the road. There's a hazard ahead. What do the lines along the center of the road mean? د سړک په منځ کې چې کوم دا لاینونه دي د دې څه معنا ده که موږ دې لاینونو ته وګورو ګوره سالار ګوره ښه سالار دې لاینونو ته وګوره دا لاینونه غټ دي او منځ کې دا فاصله چې ده دا وړه ده ګوره لاینونه غټ دي او منځ کې دا فاصله چې دا ایریا چې ده دا کمه ده نو چې کله هم دا لاینونه غټ وي دا سپین لاینونه دا چې کله هم دا سپین لاینونه اوږده وي او منځ کې دا فاصله کمه وي نو دا به همیشه دا د خطر لاینونه دي دا د دې ته هازارد لاین وي صحیح ده دا دواړه سره دا د سړک منځ دی خو چې کله هم دا لاینونه دغه شي لاینونه غټ وي او منځ کې فاصله وړه وي نو دې ته د هازارد لاین وي ښه دا د سړک منځ هم دی خو چې کله دې دا لاینونه غټ وي او منځ کې فاصله وړه وي نو دې ته د هازارد لاین وي او دلته هازارد څه شی دی تاسو ته په دې تصویر کې هازارد څه ښکاري دا لاینونه ولې د هازارد لاینونه کړي د څه د وجې نه پوهېږي څوک پې ولې دلته دا د هازارد لاینونه دي دا لاین ولې د هازارد لاین دی د څه د وجې نه دا د دې د وجې نه دی ځکه دلته که وګورئ هغه لیفټ سایډ ته وګورئ هغه ځای نه دا سړک چې دی تاو شوی دی نو سړک بینډ دی بینډ چې کوم ځای کې سړک بینډ وي یا جنکشن وي هلته چې دی هلته هازارد لاین لګولی وي تر څو د اکسیډنټ نه بچ شئ اوکې نو دیر از ا هازارد اهیډ او هازارد څه شو دا بینډ دی په سړک کې White lines painted on the road give you information about where you may drive and when. A line that lengthens, with shortened... You want to overtake the tractor.
What should you do? Speed up and overtake before you get to the bend. Stay behind and wait until you have a clear view. Overtake straight after the oncoming car passes. Sound your horn and make the tractor pull over. You want to overtake the tractor, what should you do? تاسو غواړئ د tractor نه مخکې شئ نو باید څه شی وکړئ؟ Stay behind and wait until you have a better view. تاسو وروسته د tractor پسې وروسته اوسئ تر څو مخکې سړک درته صحیح ښکاره شي نو د هغې نه وروسته بیا کولی شئ overtake وکړئ. You want to overtake the tractor, what should you do? Stay behind, شاته اوسئ and wait until you have a clear view. تر هغې چې تر څو تاسو ته مخکې سړک صحیح ښکاره شي. Stay behind and wait until you have a clear view. You need to be patient when you're waiting to pass a slow-moving vehicle like a tractor. Why has the tractor got flashing amber lights? To warn you it's a slow-moving vehicle. To warn you it has a wide load. To tell you not to overtake. To warn you it's breaking down. Why has the tractor got flashing amber light? The tractor ولې د tractor د پاسه زیړ لایټونه لګېدلي دي د څه د وجې نه؟ یعنې tractor د پاسه زیړ لایټونه دي. څومره هم چې کمې موټرې کم سپیډ لري لکه ټریکټر شو یا کم موټرې چې د کورونو نه بار هغه بینونه چې وړي هغې شو یا د موټروی مینټیننس موټرې شو کوم چې په موټروی باندې کار کوي هغه غټې موټرې دا ټولې چې دي به زیړ لایټونه د موټر د پاسه لري. وجه څه ده؟ تر څو نورو ډریورانو ته پته لګېږي چې دا موټرې تیزې نه ځي دی ورو ځي. نو څومره چې سلو مووینګ ویهیکلز دي هغې ټولو باندې دغه زیړ لایټ لګېدلی. To warn you it's a slow moving vehicle. دا د څه دپاره پې دا زیړ لایټ لګېدلی چې موږ ته خبرداری راکړي چې دغه موټر چې دی په ورو ځي. To warn you it's a slow moving vehicle. To warn you it's a slow-moving vehicle. Many vehicles have colored flashing lights that tell you